ښاغلی اسرار اتل زموږ د زلمو شاعرانو په قطار کې هسکه غړۍ ولاړ ده. اسرار اتل نظم ډېر ښه لیکي او د نثر یې جواب نشته دی. راځئ چې د اسرار اتل یو نظم د دوی د خولې نه وو. خپل کلی پردی ښار، د ښار د شوره د لږو چې تنګ شم، د کلي غېږې ته ځان ورسوم. سر شم په پولو په پټو د کلي، د فطرت غېږې ته ځان ورسوم. سر ورته کېږدم جولۍ کې غلی، چې د مور غېږې ته ځان ورسوم. چې لږه ساه واخلم مور مې وایي کلي ته سله دشمنو له راځي. دوستان پردي شو ستا خپلوان پردي شو، خوشي محفل ته چا لیدو له راځي. ولې د لوی ښار سینه تنګه شوه سو، چې ته د کلي کوټګو له راځې. حجرې ډاګونه ټول شاړ شاړ پراته دي، لوبې کوڅو کې ماشومان نه کوي. لونه ګډ دي، غوبلونه ګډ دي، خو اشرونه دیکانان نه کوي. ورورولۍ لاړلې تاله ترغه شوې، ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي. ورورولۍ لاړلې تاله ترغه شوې، ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي. ګودرې شته مازیګرونه شته دی، نه نظرونه شته نه جنګ شته دی. پلا ځوانان شته د ادم کلي کې، خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی. پلا ځوانان شته د ادم کلي کې، خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی. د درخو تورې سپورې زلفې شته دی، خو نه پانزیب شته دی نه شړنګ شته دی. په دار ختلي د الفت داویدار، مینې اوس دلته په پیسو کېږي. د څو خانانو باچایي جوړه ده، ستاینې هم د څو سړو کېږي. که څوک کوي دلته کې حق خبره، ګمان پې زر د لیونو کېږي. که څوک کوي دلته کې حق خبره، ګمان پې زر د لیونو کېږي. د دمې ځای نه لري غېږه کې اوس، دا هغه سوری هغه ګل کلی دی. اختیار ټول پردو لاسونو کې دی، ستا په نامه دی خو د بل کلی دی. که دې ته کلی وای ژوند داسې وي، نو بیا راځه دغه د خپل کلی دی. نو ساه مې ډوبه شي، په زړه مې سیادلي راشي. بس دا آواز مې خولې له سم د لیوني راشي. مورې بیا سله مونږ ژوندي یو، سله ساه اخلو مونږ، دلته به څنګه مینه خوره شي، ورورولي راشي. زه به راځمه اوس رخصت راکه، چې کله دلته امن شي، مینه شي، خندا شي، خوشحالي راشي. زړه موړی پاڅېږم د مور غېږې نه، زړه موړی پاڅېږم د مور غېږې نه. راشم د ښار لږو لږو له راشم، د کلي روغ لیوني نشم لیدی. راشم د ښار سم لیونو له راشم، بیخ د خود غرضه خپل ولو دې وځي. راشم د ښار پردو له راشم.